فیسبوکی دور دی تعلیم یې ځای ته ورسوو پرون چا مړي ته لیکلي چې مزې دې وکړې فیسبوکی دور دی تعلیم یې ځای ته ورسوو پرون چا مړي ته لیکلي چې مزې دې وکړې هغه د روډ په اکسیډنټ کې وفات شوی ښکاري دلته یو بل ظالم لیکلي چې نخرې دې وکړې چې زمونږ په وطن کې داسې حال دی کلیوالا سابند کسا والا او 500 راوالا زمونږ په وطن کې داسې حال دی کلیوالا سابند کسا والا او 500 راوالا حاجي صاحب ته خصوصي د مسافرۍ یو څو شعر ډالۍ چې د بل وطن د انتظار د خدای وساته د مسافرو د ازار د خدای وساته او که د چا مور مړه وي الله دې جنتونه ورکړي یا مور زما د زړه د پاره د خدای وساته بچیا نوم د ویزې ماخله خپل سبق پوره کا بچیا دلته کې لکاره د خدای وساته او دغه اته پاڼه کاغذ خو د ځوانۍ دشمن دی مړه د دغه شین خاماره د خدای وساته دغه اته پاڼه کاغذ خو د ځوانۍ دشمن دی مړه د دغه شین خاماره د خدای وساته کلونه پرېږده و کلونه خو ځواني غرقوي هلته له یو اختر د ساره د خدای وساته کلونه پرېږده وه کلونه خو ځواني غرقوي هلته له یو اختر د ساره د خدای وساته ضمیره زړه مې د یو زړه سره یو وخت شریکو نور د شریکې د روزګاره دی خدای وساته چې زه چې د کور نه راوځم زوی مې سلګۍ ونیسي مسافرۍ لزم خفګان نه نمرۍ ونیسي او مسافري سخته نه ده خو بس دومره ده چې هلته به څوک ماته د مور د لاس ډوډۍ ونیسي توبه توبه اور په سړي باندې بلیږي هلته چې کپیلان درنه تنخوا د مزدورۍ ونیسي د حاجي کارونه خراب شوي دي درځمه بس دی د لاکو کار خلک په 10,000 روپۍ ونیسي د حاجي کارونه خراب شوي دي درځمه بس دی د لاکو کار خلک په 10,000 روپۍ ونیسي او مسافرۍ له چې د کلي نه راتلم کپیله د شپې په 3 بجې د کور نه راوتم کپیله ماشوم بچی مې په اودو باندې ښکل کړی والله توبه توبه مې د هغې شپې غم کپیله او مور مې په دواړه مخه ښکل کړم ویل الله دې مړ شه لکه ماشوم ورته په خپو کې جړېدم کپیله د کور مېرمنې ته مې وکتل له ځان له غمو د لیوني په شان کوڅې له تلم راتلم کپیله د خان بچی ته له دې سختې نه څه خبرې چې په ایرپورټ کې پی ای ته را ختم کپیله چې ابتدا یې په مولیانو باندې وکړه په هوټل کې شرابونه خرڅوه ښه درنه ګناه ده او ښې پیسې پکې دي د تورسرو وجودونه خرڅوه ښه درنه ګناه ده ښې پیسې پکې دي د تورسرو وجودونه خرڅوه ای شاعره که بیمار شوی او غریب وي بیماری له د شعرونه خرڅوه ای شاعره که بیمار شوی او غریب وي بیماری له د شعرونه خرڅوه پښتونخوا د نور روزګار پکې خراب دی پښتونخوا د کپنونه خرڅوه پښتونخوا ده نور روزګار پکې خراب دی پښتونخوا ده کپنونه خرڅوه چې تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم خدای شته دی چې زور د هر ارمان درنه وباسم او دا ماته چې د سرو شونډو د پاسه رقیب شوی دی که چېرته په لاس راغلی نو پیزوان درنه وباسم یا زړه یا لیونی شي څه په ګډو وړو سره یو یار له دې ورکومه دا پیریان درنه وباسم او رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړی نوکان درنه وباسم رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړی نوکان درنه وباسم